اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر مهربان او بخښونکی ذات دی. قدرمنو کتونکو عظیم خان یم له وطن سره د کراچۍ په ښار کې یم. په کراچۍ کې یو ځای دی بنارس له راغلی یم. زما پر څنګ باندې یو داسې شخصیت ناست دی چې دا د فلمي دنیا سره د ده تعلق دی. د شخصیت سره د ده پر ژوند او پر فن باندې مرکه کوو. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې وقدرمن علمت ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مه شئ، بخیر دی. کلیواله څرنګه یې؟ خیرت دی؟ الحمدلله. کلیواله تر ټولو له مخه وګرانو کتونکو ته خپله لنډه پېژندګلوي یعنې په خټه څوک یې تعلیم د څومره دی د کومې سیمې سره د تعلق دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. کتونکو مینوالو السلام علیکم. زما نوم علي اکبر دی او زه د سوات اوسېدونکی یم. پیدایش مې په سوات کې شوی دی. بیا په 1965 کې بیا موږ کراچۍ ته راغلي یو او تعلیم مې دلته کې کړی دی، خو تعلیم مې لږ میډل تعلیم مې کړی دی 5مه پورې، او د دې نه زیات تعلیم مې نه دی کړی. له شوبیز سره د تعلق دی. فلمانو کې دم کار کړی دی، په ډرامو کې دم کار کړی دی. دا شوق د څنګه راغلی؟ دغه واقعه کله را سره شیر کې؟ شوق خو زما د فلمونو د دې نه راغی چې کله مونږ واړه او فلم له زه د خپل تاسو ورته کاکا وایي، مونږ ورته تره وایي، د تره زوی فلم له بولی وم. د بدر منیر صاحب یو فلم و ټوپک زما قانون، هغه زما اولنی فلم و. هغه چې ما وکتو بدر منیر کردار او بدر منیر نه متاثره شوم، نو د فلم سره مې بیا شوق پیدا شو. تر ټولو د خوښې کردار چې ته ځینې مطمئنه سوی تا که موږ ته بیان کړي؟ ما خو په غټو فلمونو کې خو ما کار کړی دی، د نعمت سردي سره ایکسټرا کار مې کړی دی، او په دغه کې خو بیا په ټولو فلمونو چې کله اسټارټ شو په ټولو فلمونو کې ما ښه فلم ورکړی دی. نو هغه د مینې انتها فلم دی او زما د خوښې فلم دی د مینې انتها. ته شوبیز دنیا ته راغې، تا په فلمانو کې کار وکړې، تا په ډرامو کې کار وکړې. دا ټولنه، معاشره، سماج په کوم نظر درته ګوري؟ نو شکر الحمدلله. داسې مخامخ خو ټول خلک چې راځي نو ښه په دروند غره لکۍ ښه په ښه سترګې راته ګوري. خو بهرحال زمونږ د پښتو په کلچر کې او په پښتو کې زمونږ دا کار سړي ته چې دی که نه دا ډېر په کم نظر ګوري. هغه دا نه وایي چې باید دا یو د فلم یا د دې خلکو عکاسي کوي، خو په سپکه سترګه ورته ګوري په عام زندګۍ کې. لکه نور په فلمي دنیا کې خو شکر الحمدلله ټول خلک ټول ملګري یا چې څومره راځي قدر عزت الله کوي. شو اسکې د کور له طرفه د عزیزانو قریبانو طرفه ستونزه مونږ خو نه ده درته جوړه سوې؟ دا خو فلم کې چې زما یو 2-3 فلمونه په سیډي باندې کله رالو، په دې کې زما ماماګانو زما نه ډېر غټ مخالفت یې کړی، بلکې یو ماما خو زه بالکل په خپل کور بند کړم چې زمونږ کره به نه راځي، به ته فلمونو کار کې دا سپک کار دی، دا به نه کوي، زمونږ سره دا نه ښایي. خو بهرحال زما شوق و، نو ما د هغه سره هغه خپله تګ راتګ کټ کو، خو د فلمونو هغه شوق مې خپل برقرار ساتي. بدر صاحب به حیثیت انسان څنګه کار شو؟ نو بدر صاحب سره خو ما کار کړی دی په ننګ او ناموس فلم کې مو سره هم کړلی، او بهرحال داسې یو 2-3 فلمونو کې نور مو سره هم کار کړلی. هغه خو چې څومره ښه په دې فلم کې ښکارېدو نو دې نه زیات هغه ښه و، او داسې یو ښه عاجزه انسان و چې هغه زه هم چې په دې فلمي دنیا کې به نه داسې سړی راشي او نه راغلی دی او نه به راشي او نه به نور داسې یو اداکار راشي چې هغه د خپل فن سره دومره محبت وکړي. هغه په عام زندګۍ کې یو ډېر بهترین سړی. بدر صاحب سره د څومره وخت تیر کړی دی اندازان؟ نو بدر صاحب سره خیر مونږ هغه چې به کله کراچۍ ته راغی نو مونږ ورسره میلاوېدو، نور داسې په لاهور کې په دې کې ورسره زیات نه یم پاتې شوی، او دلته کراچۍ ته چې به راغی نو بیا به هغه سره مونږ لازمي میلاوېدو. په دغه ډرامو فلمانو کې کم کار کوې؟ ستا کرکټر چې دی ویلن دی، کامیډین دی، څه شی دی؟ نو ما خو چې کله په ټیلی فلمونو کې کار شروع کړی و تقریبا 2000 کې، دا خو ما یو معمولي کامیډي کرکټر کړی و د پولیسو. د هغې نه بعد بیا چې دی نو ما باندې دلته کې په کراچۍ کې دی د ویلن مهر ولګو. خو زما چې څومره فلمونه راغلي دي هغې کې تقریبا ما د ویلن کردار کړی دی،
او د هیرو کردار مې دوه دریو کې کړی دی، خو بهرحال خلکو ما ته وایي چې ته ویلن کردار کوه او ته هیرو کردار مه کوه. په فلمانو کې خو تا کار کړی دی بحیثیت ویلن، جی مطلب د ویلن د ژوند او د عام ژوند څه فرق؟ نو ویلن ژوند خو موږ هسې خلکو ته دغه چې کوم دی هغه عکاسي موږ ورکوو خلکو ته، که نه نور په عام زندګۍ کې خو شکر الحمدلله موږ خپل یاران دوستان هر چا سره، زه د خپلو ملګرو سره اکثر خان نو زما ډېر ښه ملګري دي فلمي دغه کې حسین بونیري نومې دی او داسې اسلام بونیري دا ډېر ښه ملګري زموږ. نو زه هغو ته وایم په عام زندګۍ کې ما تاسو چې دی ویلنان یو ځای یو نو عام زندګۍ کې خو شکر الحمدلله دغه ویلنان نه یو هیروګان یو. لالا دام راته وایي مینه ده کله کړې ده؟ یاره مینه خو مې نه ده کړې. ځکه دا هم چې له مینې بغیر انسان چې کوم دی هر انسان کوي مینه له مور سره، له پلار سره، له ټولنې سره، له عزیزه سره، له قریبه سره، له یارانو دوستانو سره، له مینې بغیر خو انسان بځای څنګه به وي؟ ته څه پکې وایې؟ نه مینه خو بالکل ستا خبره صحیح ده، مینې نه بغیر خو انسان یې څومره، ځکه چې مینه خو داسې یو شی ده چې زمونږ الله تعالی په خپله د نبي علیه السلام سره مینه کړې ده. نو مینه خو یو ډېر غټ مقام لري، خو بهرحال دا مینه چې ده نو د مور و پلار مینه چې ده دا سچه ده، او دا نور مینه چې دي نو دا خو هسې هغه مصنوعي مینې دي، د مور و پلار مینه سچه مینه ده. ستا په دا فلمانو کې په ډرامو کې تر ګردو مشهوره ډایلاګ که زموږ وګرانو کتونکو ته وکړې؟ د پښتو ډایلاګونو فلمونو زمانه تقریبا لګه هیر هم دي، ځکه چې ما ډېر فلمونو کې تقریبا کار کړی، سیوډي کې دغه 55-60 ډرامې ما جوړ کړې. خو بهرحال هغه یو فلم کې زما سره ویلن مخې ته راځي او ویلن ته زه هغه ډایلاګ کوم، هغه ډایلاګ ته ما داسې کړی و چې زما په د خوښه ډایلاګ و، هغه ما ته زما هغه ویلن ما ته کردار کې وایي ما ته یو میلمه په حواله کړی، نو هغه میلمه زما نه غواړي، نو ما ته وایي چې دا میلمه ما ته په حواله کړه کنې په دې پښتو کې به دې پښتو ماته شي. نو زه ورته وایم دلاوره که په پښتو کې پښتو زما ماته شي نو زه به وایم چې دا ماتې نه دي. ولې زه په هغه سمباد غرونو کې پیدا شوی یم چې هغلته کې د بې غیرتۍ او څوک سوچ نشي کولی. فلمي دنیا د زوال پر خوا باندې چې کومه ده روانه ده، د دې وجه څه شی دی؟ دا وجوهات ولې ته د پاخه عمر کس یې، تا په لاهور په فلمانو کې هم کار کړی دی، دلته په کراچۍ کې ډرامو کې هم کار کړی دی، د دې مین وجه څه شی دی دا د فلم لاین د پښتنو دپاره د زوال پر خوا باندې روان دی؟ نو زوال خو د هغه ورځې نه شروع شوی دی په پښتو فلمونو کې چې د کله نه بدر منیر صاحب مړ شو نو په فلمونو باندې زوال راغی، ځکه چې بدر منیر صاحب داسې یوه ستاره وه چې هغه فلمونو ته راغلی نو هغه فلمي دنیا په بره باندې روانه وه. هغه دور هم داسې دور و که نه چې هغه ساده دور نو په بره باندې روان و. اوس داسې دور راغلی چې دا اوس نن سبا زوال پې ځکه راغی چې اوس نه هغه فلمونه جوړېږي او اوس دا میډیا دا سیډي فلمونه دا هر څه لکه چې دی دومره ډېر شو که نه چې د هر چا سره دوه درې فلمونه په خپل موبایل کې پراته وي، نو د دغه د وجې زوال هم راغی، سینماګانې هم ختمې شوې او زوال او عروج دا خو هر یو شي له خپل برقرار ساتي. ګرانو کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړي؟ ګرانو کتونکو ته خو زه دا پیغام ورکول غواړم چې بھئ دا فلمي لین چې زموږ څومره دی دا ډېر ښه لکه زه به د ښځه کوم چې زه په خپله کار کوم، په خپله پکې لګیا یم، ډېر ښه دغه دی. بهرحال عام تاسو چې د په کم نظر ګورئ نو دا دغسې نه ده لکه پوه شوې ګرم. د دې نور پیغام به له څه ورکړو؟ پښتو فلمونه خو نن سبا دغه فلمونه جوړېږي، کم چې به ښه فلمونه جوړېدو کم بدر منیر صاحب چې به جوړول یا داسې جمیل بابر صاحب زموږ اصف خان صاحب، نو هغه فلمونه خو اوس نه جوړېږي، هغه خو به یو خلکو ته یو سبق آموز فلم به هغه جوړو. او اوس چې کم فلمونه جوړېږي نو دا خو نن سبا دغه فلمونه د شاهد خان دی او دا خو ټوله دنیا ګوري نه لکه. ګرانو کتونکو دا له موږ سره وو د پښتو فلمانو او د ډرامو نامتو فنکار علي اکبر صاحب. علي اکبر صاحب په خپله ډېر خوش کس دی، انسان دی. موږ دلته د ده ځای له دلته ورغو، موږ ته یې ډېر د قدر په نظر وکتل. نو په آخر کې له تاسو ټولو زه رخصت اخلو، د ټولو د په مخه
ډلې ګلونه